السلام علیکم زمان دل ارینو گرانو عزت مند لیدون کو کتون کو ریدون کو دیر ملگری مم نا بیا بیا مختل کی چیز گلنار بیگم و دا کشو سلطان و دا دا فرزانی وغیرہ دا مرکی اوور کئی نو ملا بیگم دل پاکو بخی خونیشتا کشو سلطان ام نیشتا چی مم و سرنیوی مرکیو کو بیا مم سر دا دی آڈیو مرکی شتا نو کوشش کم چی دا آڈیو مرکی اکی ملا صدر سے بوسر خواریم کی تشیرون و ریڈوان دا بوسر واشی نو نن د ګلنار بیگم انټرویو تاسو لپاره په دې پروګرام کې موږ ورکو نو دا واورئ نو تاسو به د دې د فن سره د ژوند نه خبر شي ما به د خپل نظر نه خبر کی او دا تاسو خپل چینل دی سبسکرایب کړئ کمنټس هم خبر کړئ او لایک هم کړئ ډیر کتون کې دی ولی سبسکرایبر د نشي برابر دی نو زه تمه لرم چې زما دا کوشش او وسره زما د ملګري دی کی ملاسیه چې په دې کې د ایډیټینګ کې د آډیو نه تاسو لپاره ویډیو جوړی د ویډیو نه آډیو جوړی بلور پلازا بیسمنٹ کې تاسو مسو پیری ویلې چې دا غي دکان دې سره ویشتم نمبر نو که تاسو ته هم داسې څه ضرورت وي نو دیتا راتلې شي یو دا دې ته مات زیږي نو واخلي د ګلنار بیگم آډیو مرکه اوري ګلنار بیگم دا وخت مو سره په سټوډیوز کې موجوده ده د دې خوږ आवाज په تاسو پسندرو کې اوریدلې ده نن د کوم په دغه आवाज کې خبرې اوري گران اوریدن کی دے زما دمین اور خلیص دک سلامونا قبول کی وعلیکم السلام گلنار بیگم دا ہویا چھے زمان اوریدن کی دا معلوم اور مواری چھے دو گلنار بیگم اسی نامہ سرا ہی زما خون دا گلنار نامہ دا جی کورن بارن دفن دنیا کی من دا نامہ دا گلنار دفن دنیا کی کو پسم کو کورن دنیا کی دے سکنے دفن گلنار نامہ دا جی دا خبر اوریدن کو تمہوں کو گنن آبی با بل بارن کی دیر پارا موائیو چیز تب اخفل اخلے ہو تخفل مخے نا جی گلنار ناما ویدا خسا گلنار بیگم ناما ویدا جی نو دارا تو ہے گلنار بیگم چیز در ریڈیو نا چیتا کل سندر نشر کے نو دارا فن موسیقی پا مایار بلکل پورا وی جی نو دارا ہوا ہے چیز موسیقی دا فن تا چھا تزدکو دارا جی زمان گانے سر شوکو بل دارا چی ما با ریڈیو آورے دا اغیل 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 سندر آورے دی مثلاً کمرے جان شوا داغے و بدن تکے زما دیر فخی یا بما آورے گی میری دا سے مدہ گانے اسے زما اخفل اسے شوق میں اسے با میں انتا اس دکونے اور اسے با میرے دیل اس دکونے میں بس دا سے زما نخوش ہوں گی یعنی ام ریڈیو ستا استاز ہے جی اور ریڈیو زما استاز سچے ریڈیو تا نوی راغلی نتا خوبا ریڈیو ریدو ہاں بلکل آگا ساتھ بھی تلویزن لو تل ٹی وی نوا سب نور فلم ملن کار نو چیا گانی بھائی نے منگا اور کم دا ریڈیو ہوا اگر ریڈیو نے منگا اور ریڈیو دا کام اگر ریڈیو نہ کرے گا گورا دا گا وقت پسند رگاڑو گے کہ پر ریڈیو بسند ری ویلی سارا چا آواز یاد پکو زما کو جی کم رو جان آواز دیر پکو اور سبز علی خان آواز میں پکو اور عبداللہ جان آواز میں پکو جی او دا کمرو کو بمی یعنی دیر زیاد تفیع و بدل بمی داغی دیر اخوا خوا او داغی آواز بکو ما دیر خلا جزی چیزی با آغی تنا خو مالا بجلا رالا خواه داغی آواز کی دیر سوز ہوا دیر سوز جی گلنار بیگم زمین گو ریدون کی بہت سے دری خبر انتظار کی چیزی دنا در ریڈیو تا در آتک واقعی ستا پوچھ سکم میزا خپلا در ریڈیو در آتک دا کسا پخپلا ہو روا دا سی چی ما مختی انتظار کی دیو چی زمان خاندان چې کوم د دې فن سره هیڅ تعلق نه لري دا چې زه واده شوم ما سره اسې مطلوب لري غاڼې مانی شوق وو چې چېرته به د چا واده خادي به وه زموږ کور مالک کې نو موږ به د جنکو را منګې منګې غږو خبر نو دا به هغه چې موږ به سندرې ولویلې د مشر ښځو به وویله چې تاسو چوپ شئ جنکو دا د یوازې ځان لري دا سندرې وي د دې ډېر خوږ آواز دی نو زما هغه احساس به هم دماغو کې به ګرځي ما ویل چې یاره دا خو رښتیا زما دا آواز ښه دی نو هغې بعد زما واده وشو چې واده مې وشو نو چې زه دلته رالم نو دوی چې کومه نو ګور بیګم زما د خاوند خور وه او هغې به ګانه کوله په ریډیو باندې مخکې که نه ګور بیګم هم ګانه کوله باچا زرین جان دا کمرو جان دا ټولې وي که نه نو چې هغوی به ګانه کوله ما به اورېده ما سره اسې هم ډېر شوق و د دې شي ګانې نو بس هغې ځینا داسې یو بیا زمونږ پروډیوسر و د کان صاحب هغه راغی بن ته نو هغه ما ته وویله چې یاره زما لیور ته وویلې داسې یو ښځه به پیدا نه شي چې ما له یو دوه درې ګانې را کړي نو زمونږ ریډیو دپاره څه ښځې مزې ګورو که آواز ښه آواز ګورو
जमा लिवर और तो ये लेची जी बिल्कुल जमा यो रंधार दो अगर यासीन देर शौक दे गाने सारा खैर अगर देखान से भरा गए हो माँ तो ये लखैर दुख यार एकदम तो जमा नूर और चिकम खावन में वो आगे इनकार हो कुछ ना वो जमा ख्वाह ही वागे ये लेची ना दाबा कई गाला बस जमा मखपट हो और मैं कि माल लाश की रात हो जिसे बेटक नदा से बार लाशता हूँ मगर का पसर अगल माँ गाने यो ध्रोकड़े यो गाना वा के राश पाली लाश में गोरा के पनसीब की जमा से निकली दी यो दा गाना वा के दागीर चाफिर पगुन की की बारानी ना यारा गले वरी लीना दा दो गाने अगल माँ रिकार्ड करे और अगरावड़ी दलता अगर माते रिश्ते आल तो हुए लगे गुलंदस्तासना मदा जमा लेवर होते ले चीजी गुलनार बेगम कोई खादी पसे वो प्रोग्राम राशि तो नहीं ये ले ची यार प्रोग्राम प्रोग्राम दिनरात जी उदाब मैं एक नदा से उतार पियो मंडा बच्चों फ्लान के दे लेंगे वो जमा अपन शौक हो बस इस राल में प्रोग्राम माँ पसे रखो इस दिल तराल में बस पर दिगार दार नन कामयाब हो तुम ना कहना खुदा फजल दे रहम दे रहा बांदी गुलनार बेगम ताप अच्छी रेडियो नमक की प्रोग्राम हो रही दो संदरी बड़े हो रही दे और तला रेडियो तने भी रागले जी ताप अच्छी के बदा ख्याल रात लो चीये रा दावा माँ बड़े रेडियो ना खुदा है जी दास के वरस बनी चीज़ रेडियो तला रस वरस गाने उकम खुद यार बनी चाहते दे ले निश्चित हो यार एकदम न बस आवरस न नल्ला रा उसी दारे न नम नास्ती नेक जहावदा सा ख्वाहिश पूरा सुना दारा तो वाया गुलनार बेगम चे द रेडियो ना चे रुम्बाई संदरता ने शर्कले हुआ जी आगे कम है हुआ रुम्बाई संदरा जमा रेडियो की वजह जो दा नरे बारान दे पास पलवड़े वाले भी ना जवरी कुल मिला नसीब रावड़े मा दा में अरबाब से झका वैली वा उपवा हमें पदेवा जमा नसीब बनी की लिखलाव और अंतर अजी यो कुर्मा दलते यो कुर्मा ता सु सुना मैं दा कुर्मा दा खुआ का कुर्मा दा अबल दा अंतर बनी तो चिराजी नो अबल अबल यो कुर्मा राजी मखेता नो बस माले की टिक दा नसीब हो रहा उड़े दे बनी कुर मिला नो दा गाना भी आमा जोड़ा करा के नरे बारान दे पास पलवड़ी वा रवी ना जवरी कुर में ता नसीब रा उड़े मा जाना ना लास रा का की द्वारा सर जी नो पदी संदर के उस्ता दा खबर नी से जिदे जवरी कुर में ता तदकम दी ना रागले के खबर ना रागले बनी ता जिया के खबर ना लानम बनी ता गाना जो के खबर जो के खबर मा कने जी आओ जमा खावन बनु से दे जाना खदा खुशता उसने आवाज आएगा ना गाना था वही पकवानों साजियानों के ही चिता सरा पशुरो के बरेडियो के बहस अंदर इस साथ को बोलो जी ताता पके ये दिशा चानू मुने याद दी यार जी यो को आवल किसे रेडियो तरालमा नो कंपोजर पके वो सबजली खान तना कि सबजली खान उम मात सरा देरा फारी कड़े वागा टाइम सरा वही जमा तालीम नो मात वो याद दिन शेन जर बल साजिंदाओं के चिकमो नो खुशमीर उस्ताजो ची सरिंदे बांधे हो मुनीर सरहदी थ्रो ब्या गए बाद मुनीर सरहदी आ गए जी पतबले बांधे नताजे हो और बल की गुलसनम हो दा समर उस्ताज हो बख्तियार रबाब बांधे हो जमीर पर रबाब बांधे हो और अलबख्श उस्ताज कलान बांधे हो نو آغی که خو آخوشو استاز دی خدای او بخی گل سنم دی رب العالمین او بخی آغی خو لارن او اسم دی خدای فضل دی آتول سازین دا زما زارم در تاوت موجود دی تاج محمدم موجود دی جی بختیار زمیر علا بخش استاز او سبزلی خان نخیر زمون در ریو که او سپوری دی نخیر علا جواندی دی دا کسان रेडियो लड़ाओ सदल तरा सब्जली खान दे
مثلاً دا اوس چې کوم دغه دی رفیق شینواری دی ده راته څه وښودله څه پخواني خو ما خپل راوړي دي پخواني مې خپل راوړي دي هلته نه بنی نه مصریزي به مې راوړلې وزیرانو نه به مې ګانې واخیستې دا مصریزي څه به مې خپلې جوړې کړلې او څه به دلته راته چا ریډیو کې به کمپوزرانو راته وښودې نو په هزارو دي دي انداز نشته پته ماته او زما خیال دی چې د مصرعي شمېر به پکې زیات وي مصرعي شمېر پکې دي زیات نو د دې څه وجه ده د دې وجه دي دا ده چې زما تعلیم نشته کنه چې نو دا یادولو والا خبره یادولو والا خبره چې تعلیم مې نشته نو زه بیا لویه غانه بیا نشم یادولی که نه فوراً خو نشم یادولی چې رانه په زرګونو یادي مصري خو دا خو په زرګونو خود یادي بني ادم ته ولې چې همدا د ریډیو نه همدا مصري وي او خو بدې موږ هغه یادو بیا هم دلته بیا وایو خو زما خیال دی کنه ګلنار بیګم چې ستا څومره مصري دي سندرې دلته نه زیاتې مشهورې شوې که نه دومره به دا نورې نه مشهور شوې دا راته وایه چې د ریډیو د پروګرامونو په دوران کې یو دور داسې هم راغو چې تا په فلمونو کې هم سندرې ریکارډ کول شروع کړه د دې به څومره موده شي تا ته ترجمہ جوشی عمدہ کمپوزران آلتا عمدہ سازندہ بھی آلتا عمدن پہ اول منگو آئی جائے ریڈیو فلم کی ہوا تقریباً دام ما مخت ریڈیو کی کڑی وا اس ما فلم کی ہوا لا فلم کو لا جو سے میں آواز کیا لگانا جی او دا پھو ما تے دی او ترجمہ دے دے دی ریڈیو منگا ہوا لا تا فلم کی منگا دی ریڈیو طرح وائی نو اسی آغا تو گورا دے فلم دے سیچویشن پر مطابق متاثر سے سندر در کے گورا میں صحیح دی ہو بتولے نہیں کنا دا داگی دے یادو لو نپار بیا تے سکے هغوی یادولی له ځي هغوی مثلا ما زه لاړه شم هغوی ما له ټایم را شي هغه موږ څو ورځې ریاسلي وکړو که نه نو چې داسې وي په کې چې د ریډیو طرز وي او زموږ څو زاړه طرزونه وي لا زموږ ګانې زړي وه موږ تیار شي زر او چې مثلا داسې وي چې نوی طرز راله جوړوي لا نوي ګانه راله جوړوي لا د غناغې باندې بیا لږ ټایم لګي بل موږ ته هغه لږ ګرانه ځکوي چې هغه د شپې ګانه کېږي او هغې کې زمونږ آوازونه سینی خوب راشي د خوب نه زمونږ آواز دباو شي نو هغې کې بیا کله سازنده غلط کله موږ غلط کله چې دی څه کله څه نو په هغې باندې ټوله ټوله شپه داسې ټایم پکې راغلی چې یو ګانه هم شپې کې نه ده شوې داسې ټایم هم راغلی چې بیا مو درې ګانې پکې وښکلې دي دا راته ګلنار بیګم چې تا فلمونو نه هم سندرې ویلې ریډیو نه دې مو ویلې د ټلویژن نه ته سندره نه وې دا ولې دا زما نغه دې زه ریډیو نغه کومه پروګرام کوم ټلویزیون کار نه کوم بس دې دا واده کوم که نه ګوره دا ګوره نه ماته دا څه بول کمې په سر نه ده بس دا اصل کې دا زموږ د اورېدونکو دا سوال وګوره نو د دې جواب چې ستا په خوله باندې نو به زیات ښایي خلک به پرې یقین وکړي که نه چې تاسو په خوله وګوره پرده کومه بل ما خو تاسو ته دا هم وویل زما خاندان کې کمرې کې دننه ځي ناست یم کمرے کے دن نہ ناچتے ہیں ماں ایڈفون منگا چولی وگو نتا سازندہ بیل کمری کی منگ بیل کمری کی جنران بیل کمری کی نو بس دن نہ گانا اوکو و بیا اوزو نو آقا خو ام جالتا پردہ کوما پتہ دیگی زن زکا کار نکم جی گلنار بیگم داو آیا چی پا فلمون رو پارا جتا کمی سندری ویلی دی آقا سندری چی کم منگ سر پا ریڈیو نیستو تا خاص فلمون رو پارا ویلی نو آئی کسا کم سندر خو خدا فلموں کے سندر
ریڈیو پر سندر گاڑو کے سارے چاچا آواز نہ پکڑی اور یہ سنو سندر گاڑو کے آپ کو تاڑا بنی یاد کری بنا کا درا تک نمک کی جگہ پڑی ویلی اور یہ سنو سندر گاڑو کے سارے چاچا آواز نہ پکڑی پدے سنو سندر گاڑو کے کو میں یو خیال ماں مت پکڑے کنا پل پل دو پل پل جو وہ دیر خری وہ خیال ماں مت آواز نما دیر پکڑے او بندا دکی کشور سلطان نو خو خدا ولی جی دے دے خلق دا سی وای کی دا گلنار بی جی کشور سلطان خپل کی سی ها خو خیر سو خوان دے دا غری شتا مو نشتا خو دا دا خوان دا نزیات رشتہ دا دا کی پا یو خان دا خان پا دا غجی اور ریو کی یعنی منگا کالینا تیر شو شل کالا دا دیبم کی دی تقریبا مانا دے زیاد کی دی ودری کالا دا مانا مخشر آگلینا نو دلتا پا یو زیبانی ناستا ولارم دا خپل خواندو گونی خواندو نم زیادی جا خواددارا تو وای چیستا خپلو سندرو گئی جا پا ریڈیو کی دیچی کمی ویلی دی جا دا چی سندر دا تیاد دا چیستا پاکی دیر زیادت خوخی زما چی پاکی دیر زیادت خوخی زما هم دا خوخی دا زما دا اشنا کلی ری دیر خوخی دا خواه نو په دې خوښه چې دا اورېدونکو ته واورو دا مې ډېره خوښه ده زما زړګی چې پرې ډاډه دې څومره ښکلی دی دغه زما دا اشنا کلی دی خادم خادم بیگم بخدا پامان السلام علیکم وعلیکم السلام